زمګه دا بوډا پلار دی هیڅوک زمګ نشتا پلیز ما غرونه چی دی یو لیونه دی هیڅوک زمګ ته پوز نه کوي نه راپسې راځي نه خو نه بد چې دلته موږ له څوک سره کې بس اقه خوراک اقه سکا کې زمګ موږ سکول ته ځو. السلام علیکم رحمت الله و برکاته ملګرو په دې سکرین به تاسو دا ویډیو کلیپ کتلې وي د غریب د یتیم دا سخت خبرې به مو اورېدلې وي او څنګه چې تاسو ته پته ده مبارک میاشت رمضان شروع شوې ده پر رمضان المبارک میاشت کې موږ ته به په روژه ماتي په ټایم کې هر څه موجود وي هیڅ کمی به نه وي او موږ سره څنګ کې ګاونډي غریب یتیم به داسې وي چې هغوی به یو ټایم روټۍ په تلاش کې وي او دې پسې به ګرځي نو موږ له پکار دي چې موږ د خپلو د ګاونډیانو د غریبو د یتیمو خاص خیال وساتو د خپل د وس مطابق او دا د الله امتحان دی په چای څنګه راوستي په چای څنګه راوستي خو الله پاک دي زمونږ په مسلمانانو خپل رحم وکړي.